دا جواب ورور کړی دی وی کسړی د سپی سره لاس ولګی نو دې سره او د سردب ماتیږي او کنه. د سپی سره لاس لګول د سپی سره بدن لګی ده دې سره او دس نه ماتیږي. وجه دا ده چې کله دا ثابته شوه کنه چې دا سړی په اوداسه کې دی په دلیل شرعي سره، یعنی شرعي دلیل سره دا ثابته چې دا سړی په اودس کې دی، د ده د اودس ماتول هم یو شرعي دلیل غواړي. نو موږ د ځان نه خو نه شي ویلی لکه اوس یو سړی دی ښه اودس روغ دی او په سپي لاس راښ کو، د دې سړي د اودس روغ دی د شریعت د دلایلو په رڼا کې، او ده په سپي لاس راښ کو یو ته اودس دې مات شو. نو هغه اودس ته څنګه بې دلیله ماتی چې هغه په دلیل سره صحیح دی؟ په دې ته ځواب دې خبره پوه شو، یعنی دې له دلیل په کار دی چې پای کې دی چې آو د سپي مسه کولو سره اودس ماتی او دسې نشتی. مطلب د دې دا نه دی چې سپی پاک دی، سپی خو پلیت دی، د هغه جوټه د هغه لاړې دا پلیت دي، موږ درکې خبره نه کوو. خبره دا روانه ده که یو څوک په لاس راکږي د اودس شردم ماتیږي او که نه نو ندیس اودس شردم نه ماتیږي. بله دا خبره زموږ د خواهشات هم نه ده چې اوس یو سړی دا تندی تریو کې ووایي چې یاره نو د سپي سره یې لاس ولګو اودس یې مات نه شو، نو دا سره خواهشاتو خبره خو نه ده. چېرې زما او ستا زړه دا وایي چې دا اودس دې د ده مات وې، نو د زړه خبرې خو نه دي. خبره دا ده چې الله او د الله رسول څه وایي، دلیل کته غواړي. نو دا خبره یاده کوي چې سپی اگر که پلید دی خو د هغه سره په لاس لګولو یا بدن لګېدو سره اودس نه ماتیږي. دغه شان نور چې کوم ځناور دي چې پلید دي چې د هغې په باره کې دلیل نه وي راغلی، په هغې سره لاس لګولو سره اودس نه ماتیږي. دا بعض خبرې هسې دی بې علمه خلک یې بیانوي، یا بعض مولیان چې هغوی په دې مسئله کې ورسره تحقیق نه وي بیانوي او هغه کمزوري دي. نو په کې یو دا مسئله ده د عوامو کې مشهوره، دې سره اودس ماتی. بعض وایي چې نوکونه واړه کې دې سره اودس ماتی، بعض وایي چې کنځلې وکړي دې سره اودس ماتی، بعض وایي چې زغیبت وکړي دې سره اودس ماتی. او چې دومره دا مسئله سخته ده چې کنځلو سره اودس ماتی، دی دا اودس بیا کوي خو کنځلو نه ځان نه بندوي. نو هغه کنځلو کې شک نشته چې هغه یقیني ګناه ده او د منافقت نښه ده، او دا خبره ده بې دلیله ده چې کنځلو کولو سره اودس ماتی. دا بعض خبرې منکې بې دلیله مشهورې شوې دي.